سر یو ټیوب چینل ګان کتن کو السلام علیکم ویری می منه نو دا زابری یو د ننګرهار ولایت خود ورسوالۍ ته غواړو چې د سرخ رود ولسوالۍ د بازار یوه ښکلې خپرونه جوړه کړو. دې خپرونه کې ما سره ملتیا وکړئ. تاسو په دې خپرونه کې د سرخ رود ولسوالۍ مختلف دوکانونه وګورئ، مختلف خواړه به ته وګورئ او دې بازار سره تاسو په دې ویډیو کې خپرونه کې خوند واخلئ. مننه. Até sabiria.
افغانستان نږدې یوټیوب چینل ګانو کتونکو دا وه زموږ د ننګرهار ولایت د سرخ رود ولسوالۍ د بازار خپلې خپرونه د لا ښکلو او جالبو خپرونو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او د سبسکرایب سره سره د ګونګړۍ بټن هم کیکاږئ. مننه. الله مو مل شه. ښه وختونه.